الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دل مر تلویزون دیر و قدر منو خوگو منوال و السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دی شریعت احکام خبرونه شروع سوا تاس کولی شی لمنگ سر پدی خبرونه کی اڑی کیونی سی یو خپل دینی پختنی لمنگ سر شریکی کری سفر و سو یو لس نه نوی دو پنزو ست و سلوی اخزمونگ دی اڑی کش میره دا تاس کولی شی خپل دینی پختنی لمنگ سر شریکی کری ستاسو هغه دینی پوښتنې چې هغه موږ ته راځي موږ به د شریعت په رڼا کې تاسو ته ځوابونه درکوو په پیل کې بیا هم مننه کوو له افغان ټیلیکام څخه چې زموږ خپرونه یې تمویل کړې ده لومړی پوښتنه له موږ سره چې شریکه شوې ده هغه د ډراپ شیپینګ په باره کې ده چې د آنلاین بزنس د آنلاین کاروبار یوه برخه ده ورځو یو اړیکې ته اړیکه راخلو بیا راځو دې پوښتنې ته السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم ورحمت الله مشه وکټنه لرم مهرباني وکئ یو سور همش کی تاسو ورک زنانه ته او ختم خو ته بستر کی الاقصا صورت او د شنو صورت القصص او د شنو صورت نو ولا ختم کبیا دي قرار کی د چی شي په باره کې او چې ما غویلو چی شي د چی شي لپاره مې غیته ویل او تاسو ته یاد دی دعا دعا قبل دلو لپارا سم دا چیز بدر زدر توائی ما تاسو منتظر ہو سی گئی لومړی پوښتنه له موږ سره چې راغلی ده هغه د آنلاین بزنس یوه برخه یو کاروبار دی چې هغې ته ډراپ شپینګ ویلی کیږي دغه کاروبار کول دا حلال دی که حرام دی جایز دی که جایز نه دی له همدې پوښتنې نه شروع کوو بله پوښتنه له موږ سره راغلی ده چې د مکتب د شاګردانو نه نقدي جریمه اخیستل یا مدرسه کې شاګردانو نه نقدي پیسې اخیستل جریمه اخیستل چې هغې کله غیر حاضري کړې وي نو دا د شریعت له نگاه نه څنګه ده دې پوښتنو ته راځو ګورو چې د شریعت په رڼا کې څه حکم لري لومړی پوښتنه ډراپ شپینګ کاروبار کول څه حکم لري او بله پوښتنه له موږ سره راغلې ده دی مکتب شاګردانو نه نقدي جریمه اخیستل وسره بله پوښتنه هم له موږ سره شریکه شوې ده چې ګونګ سړی پسې لمونځ کېږي که نه ګونګ سړی به لمونځ څنګه کوي کولی شئ دوستانو له موږ سره تاسو هم خپلې دینی پوښتنې شریکې کړئ لومړی پوښتنه چې ورور کړې ده هغه وایي چې دغه کاروبار د ډراپ شپینګ په نوم باندې یو کاروبار دی اصلا اول دغه د ډراپ شپینګ کاروبار حقیقت زه تاسو ته روښانه کړم دا داسې یو کاروبار دی چې کله یو سړی سره خپل پروډکټ خپل سامان نشته ده زی یو بل ویبسایټ نه چې هغه یو لوی ویبسایټ دی له هغې نه شیان را اخلي او د هغې عکسونه د خپل ویبسایټ نه شیر کوي بیا دغه چې د ده ویبسایټ نه شیر شوي دي د دې د بل چا سره خرید و فروخت کوي چې کله دا نه بل سړی دا واخلي نو بیا د هغه بلې کمپنۍ نه چا نه چې دا اخیستی و هغې ته وایي چې دا اوس هغې ته ولیږئ دغسې کاروبار کول دا جایز دی که جایز نه دي نو دا دوه بڼې لري یو صورت یې د جواز دی یو صورت یې د غیر جواز دی دا جایز نه دی دا کاروبار ولې د دې وجه دا ده چې کوم شی ستا ملکیت ته نه وي راغلی نو ته هغه خرڅولی نه شي
اوس دغه صورت کې چې ته د یو بل ویب سایت نه کوم عکس راخلې او ته شرکې او هغه شی ته په بل چا خرڅې، نو دغه خرڅول ستا مخکې له دې نه چې ستا ملکیت ته نه راغلی، ستا قبض ته نه راغلی، ستا رسک کې نه داخل شوی، ته دا خرڅولی نه شي. نو دغسې په دغه صورت سره که دغه کاروبار وي دا جایز نه دی. بل صورت د جواز هغه دا دی چې ته هغه کم کمپنۍ کم ویب سایټ ته چې دا کم شی اخلی، نو هغه سره دا خبره وکړي چې زه به د کمیشن کار په طور باندې ستا لپاره سیلمینی کوم او دغه شی به خرڅوم. نو که چېرته دغه صورت کې هغه درته جواز هغه درته دغه درکړي اجازه درکړي، نو بیا کولی شي چې ته دا شی بل چا ته خرڅ کړي. او بل سړي ته به هم وایي چې ته شواده به ورکړې چې زه تا سره وعده د خرید و فروخت کوم، له بل چا نه راخلم، نو بیا په تا خرڅومه. داسې صورت کې بیا جواز لري. دوستانو، زو لنډې دمې ته دمې نه بېرته راګرځو. له موږ سره اوسېږئ، نور پوښتنې هم له موږ سره پاتې دي. دوستانو، خپرونې ته ښه راغلاست درته وایو. بیا هم کولی شئ له موږ سره اړیکې ونیسئ. 0 اوه یو لس نهه نوي دوه پنځوس دوه څلوېښت زموږ د اړیکې شمېره ده. په دې باندې کولی شئ موږ سره خپلې دیني پوښتنې شریکې کړئ. بله پوښتنه له موږ سره راغلې ده. ورور پوښتنه کړې ده چې مکتب شاګردانو نه نقدي جریمه اخیستل دا څنګه دي؟ یو اړیکه لرو، اړیکه راخلو، بیا راځو پوښتنې ته. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله. مولوی صاحب محترم، شاید چې ښه دې بخیر ژوندی اوسئ ورور، مهرباني وکړئ. پوښتنه دا وه مولوی صاحب محترمه، که چېرته د یو کس پلار ژوندی وي او په ژوند کښې هغه کس د پلار څخه جدا شي، وروسته بیا هغه پلار وفات شي، د وفات نه مخکې که چېرې هغه اوس مثلا درې زامنه یو جدا او دوه ګډ وو سره، نه نو هغه کله چې پلار وفات شي هغه ګډ زامن هغه حق په ګډ زامن کښې پاتې شي، آیا ژوندی زوی بیا کولی شي چې خپل حق به ورسره وکړي؟ دا اوس لکه درې زامن دي، دوه زامن پلار سره یو ځای وو، یو زوی جدا شو، اوس پلار وفات شو، اوس نو دغه زوی د جدا زوی د خپل د نورو ورونو سره حق لري که نه لري؟ همداسې پوښتنه ده؟ بالکل بالکل یې کولی شي، ولې نه شي کولی؟ زه درته وایم. پوښتنه کړې وه ورور چې د مکتب شاګردانو نه نقدي جریمه اخیستل دا څنګه دي؟ ګورئ، نقدي جریمه اخیستل دا جایز نه دي. زموږ معاصر چې څومره فتاوا دي، د ماشومانو ته ویلی کېږي د معلم لخوا نه یا د استاد لخوا نه ورته وایي چې ته 50 روپۍ یا 40 روپۍ جریمه یې ته پرون نوې راغلی، داسې نقدي جریمې اخیستل دا بالکل جایز نه دي. د تادیب په خاطر باندې د شاګرد غوږ کش کولی شي، پلار ته شکایت کولی شي، شاګرد ته یو څه توصیه باید وشي. نقدي جریمه اخیستل دا د شاګردانو نه په مدارسو کې په مکاتبو کې دا اخیستل نه دي په کار. او دې سره چې دی، یو شاګرد به وي هغه به په کور کې یوه روپۍ هم نه لري، او ته هغه ته وایي شابه 40 روپۍ راوړه، هغه به عذر لري، د عذر په خاطر به یې رخصتي هغه رازري کړې وي، مریض سوی به وي، تا ته اطلاع نه ده کړې. یا چې دی پلار ورته ویلې زه چې ځو بچی یو ځای ته بوته، هغه ماشوم دی نه پوهېږي، ته هغه ته وایي شابه پیسې راوړه. یا چې دی مور پاتې که د خپل کور په حاجت په خاطر باندې، ته هغه ته وایي شابه پیسې راوړه. او دغه پیسې بیا خپله د معلم لپاره اخیستل جایز نه دي. همدارنګه که د مکتب لخوا نه د ادارې لخوا نه هم دغه جریمه کېښودل کېږي، نو دغسې نقدي جریمې اخیستل دا بالکل جواز نه لري او د دې اجازت نشته. د دې نه ځان وساتئ، ځکه دغه پیسې ستاسو لپاره حرامېږي. بله پوښتنه له موږ سره ورور وکړله، د وایي ګونګ سړی به څنګه لمونځ کوي؟ کوم سړی چې ګونګ دی کاملاً، دا سړی به لمونځ څنګه کوي؟ ورځو یو دغه ته یو اړیکه راخلو، بیا راځو دې پوښتنې ته. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. فکر کوم زموږ ورور اړیکه قطع شوې ده. نو ګونګ سړی چې دی به لمونځ څنګه کوي؟ بیا هم کولی شئ تاسو له موږ سره خپلې اړیکې ونیسئ او خپلې پوښتنې شریکې کړئ. زموږ د اړیکې شمېره تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. د ګونګ سړي لمونځ دا دی چې دی د لمونځ نه خو خلاص نه دی، لمونځ به کوي،
باقاعده صرف دا ده کوي د کولی شي په زړه کې دغه کوم کلمات د لمونځ چې دي دا ویلی شي، نو په زړه کې دي وایي، دته ژبه ورباندې نه خوځېږي، د غږ نه راوځي، نو په زړه کې هم کولی شي چې هغه خپل کلمات د لمونځ ادا کړي. باقي که دغه چې کومه طریقې سره لمونځ کول دي، دقسې لمونځ کول په ګونګ باندې هم دي، یعنی دا کومه طریقه دي مونږ وي تاسې د لمونځ کولو ده، همدغه طریقې سره تکبیر تحریمه به کوي، ودرېږي به، کدی کلمات ویلی نشي ولاړ به اوسېږي، بیا به رکوع ته ځي، سجدې ته به ځي، التحیات لله به کوي، سلام به ګرځي، لکه څنګه چې د عام کسانو لمونځ دی. ها، تر کوم ځای پورې چې دی مکلف دی، تر هماغه ځای پورې شریعت ته باندې حکم ایښی دی. که کوم ځای کې دی مکلف نه دی، یعنی مثلا د ده ژبه کار نه کوي او دی ویلی نشي کلمات، نو هغلته شریعت هم د ده نه حکم جګ کړی دی، بیا په دې کې دی مسؤول نه دی او دی بیا جوابګوی نه دی. ورځو یې واړي کې ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام علیکم جوړې ژوندې اوسې، مهرباني وکړئ. سلام دې له دا وایم، یا ولازم ان څه غواړم، خو څه غواړم دی او زړه واڅې سولاش ولې نه هغه څه چې څنګه ولې شو کې دی په دغه څه مې تاسو ته لګ په جګ आवाज باندې خبرې وکي خوري چې زه صحیح پوه شم. یو پښتنه دا سې دا و چې نظر مې بغاړه خښته و سې نشم پوره کوله. اوس یو نه وخت وکنه شکر الله تعالی په دغه څه ځکه او کابل افتنه مې دا پاتې هغه سره راګیدل، په دې چې نه دا پازه دغه دوه څه وای و راګیدل دې نه لري. تاسو دا دویمه پښتنه ما وانه شوه خستله که زه لبیا تکرار پېما. تاسو متاسفانه دې اواز صحیح نه دی قطع کوي ور باندې، نو کولای شي له موږ سره خپل صحیح ځای انتخاب کوي، په مناسب اواز سره خپل تلویزیون اواز کم کوي، تر څو دغه وخت موږ ډېر قیمتي دی، ډېر کم وخت دی، کوشش کوو چې ستاسو پوښتنو ته ځوابونه ووایي او ستاسو مسایل حل کړو. نو مناسب ځای انتخاب کوي، په صحیح اواز سره او د تلویزیون اواز کموي، بیا موږ سره اړیکه نیسي، بیا هم کولای شي له موږ سره خپل پوښتنه شریکې کړي. یوه پوښتنه د دې خور ما واخیستله د نظر په باره کې، دویمه پوښتنه یې ما ونه شوې اخیستله. بله پوښتنه له موږ سره ورور کړې وه چې د ګونګ سړي لمونځ شته دی، لکه څنګه چې صحیح سړی لمونځ کوي دقسې به ګونګ سړی به هم لمونځ کوي، په هغه باندې هم لمونځ شته دی، نو هغه د لمونځ نه خلاص نه دی، که جماعت کې ودرېږي د جماعت په سیر به خپل جګېږي، ښکته کېږي، رکو سجده به کوي، او که ځان ته هم کوي باید په هماغه طریقې سره چې موږ لمونځ کوو کوو به. باقي د ژبې خوځول او ویل په ده باندې نشته ده، که په زړه کې کولی شي ودې وایي، که هغه هم بعضي علماو پرې نه دی ایښی چې په زړه کې هم دې نه وایي پروا نه کوي. بله پوښتنه له موږ سره ورور وکړله، هغه وویلی چې پلار ژوندی وي، په ژوند کې د پلار یو ورور جدا سي، بیا پلار سره دوه ورونه ګډ پاتې دي، اوس دغه جدا ورور پلار وفات شو، دغه ورونو سره چې دا کوم ګډ دي، دوی سره دا حصه لري که نه لري؟ ګورئ، هغه مال چې د پلار نه پاتې دی او هغه په میراث کې شمارلی کېږي، یعنی مثال د پلار کور دی، د پلار نه جایداد پاتې دی، د پلار نه پیسې پاتې دي، پلار وفات شو، اوس دغه دوه ورونه چې پلار سره ګډ وو او دغه ورور چې پلار نه جدا دی، دا ټول د پلار په دغه ټول جایداد کې حق لري، په شرط د دې باندې چې پلار یې په خپل ژوند کې که چیرته کوم زوی ته جدا یو شی ورکړی او هغه مالک کړی، نو په هغه کې بیا دا حصه نه لري. لکه د ما پلار جک سو په خپل ژوند کې ما ته مثال په تور باندې یو موټر راکړ، یو بل شی راکړ، ما ته ویلي چې دا ستا شو زویه، نو اوس دغه شي کې بیا ورونه ما سره شریک نه دي. باقي د پلار د مرګ نه پس چې کوم شیان پاتې کېږي، کاغذ مکه دا جایداد دی، پیسې دي، طلا ده، نور شی دي، په دوکانونه دي، په دې ټولو کې ټول ورونه شریک دي، که جدا دي او که ګډ دي. ورځو لنډې دمې ته دمې نه بېرته راګرځو، ستاسو پوښتنې موږ سره دي، هغه به موږ انشاءالله ځواب کوو. لنډه دمه اخلو، بېرته راګرځو. خبرونه ته خره غلاست ترته وای دوستانو، بیا هم مننه کوم افغان ټلیګرام څخه چې زموږ خبرونه تمویل کړی دا 0919925230 زموږ د اړیکې شپېره دا کولای شي لمن سره اړیکې ونیسي، ستاسو پوښتنې به ان شاء الله د ډیرو خلکو دغه هم سوالونه به حل کړي.
لمون سره ورور چې پښتنه کړي وا چې د پلار د مرګ نه پس آیا جدا زوی هم د ورونو سره د پلار په مال کې شریک دی، حق لري که نه لري؟ نو بالکل لري. کم جایداد چې د پلار نه پاتې وي په دغه جایداد کې بیا دغه جدا زوی د ورونو سره شریک دی، ځکه میراث چې دی دا بیا دا نه کتل کېږي چې دا زوی جدا دی او که ګډ دی. میراث ټولو ته انتقال کېږي، که لور وي که زوی وي ټول پکې شریک دي، ستاسو نورې خویندې هم شریک دي پکې. ورزو یو اړیکې ته ګورو له موږ سره څوک دی. السلام علیکم ورحمت الله. زنده باشین، بفرمایین. مهربانی، بفرمایین. کله چې پوښتنه کوئ، کله چې اړیکه نیسي، کوشش وکئ چې یو صحیح ځای انتخاب کوي او بل په هغه اړیکې وخت کې، زموږ وخت ډېر قیمتي وي، نو دغه وخت تاسو ته درکوو، نو باید وخت ضایع نه شي. زمونږ کوشش وکئ صحیح ځای انتخاب کوئ او صحیح طریقې سره خپل اړیکه نیسئ. له موږ سره بله پوښتنه ورور وکړله، بلې خور پوښتنه وکړله چې نظر منلی وي او نظر بیا پوره نه کړلی شي، وایي چې داسې یو نظر مو منلی اوس هغه نه شو کولی هغه چې کوم نظر مونږ منلی و. ګورئ، یو شرط خو دا دی که نه چې کله تاسو نظر منئ، نو هغه کم کار چې تر څو پورې تاسو په نظر کې نیولی وي هغه پوره سوی نه وي، نو په تاسو باندې نظر نشته. لکه مثال په طور باندې یو سړی وایي که ماته په پلانکي ځای کې وظیفه پیدا شوله، نو د ما دغه نظر دی، تر څو پورې ده ته هغه وظیفه لاسته نه وي راغلی د باندې نظر نشته. چې کله وظیفه لاسته راغله بیا به اوس خپل نظر پوره کوي. بیا بله خبره دا ده، په نظر کې چې کوشش وکئ چې کله نظر منئ، نو په نظر منلو کې داسې نظر ومنئ چې ستا په وس پورې پوره وي. یعنی یو کس په ځان باندې ږدي چې که چېرته د ما دا کار وشو زه به ټول عمر روژې نیسم، نو ته روژې نیولی سي؟ روژې چېرته ته ټول عمر نیولی سي؟ ستا دومره وس او توان شته؟ یا یو کس نظر منلی وي چې که چېرته د ما دا کار وشو زه به چې دی مثال په طور باندې لس اوښان حلالومه، اوس ته لس اوښانو پیسې لرې؟ نو دا شی چې ته نسي کولی هغه نظر مه منئ، داسې نظر منئ چې وس یې ولرئ د پوره کولو. یو اړیکه لرو، ګورو له موږ سره څوک دی. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم خیر صاحب، محترمه جوړې ژوندی اوسئ، مهرباني وکئ. د مولوي صاحب نه مې یوه پوښتنه درلوده، که اړیکه ورسره؟ بلې بلې، بس زه خپله مولوي صاحب، مهرباني وکئ. زه قاضي صاحب ډېر په مانځه کښې لاټم، چې شاید باید وکړم چې دا مانځه کښې ډېره لټي ونه کړم، مثال دی دا مدوه چې شی لري. ماشاءالله، دا ښه ده چې تا سره خو د لمونځ خپله فکر شته ده که نه چې لټ یم پکې، دا هم ښه خبره ده. نو ډېر لټ یم پکې، شیطان ډېر باندې زور ده. یو د سهار لمونځ نه شي کولی که نه د ورځې هم نه کوې؟ نه، د ورځې کوم، ماخوستن کوم، د ماښام کوم، دا د ماسیکینو د سهار او د مازدیګر کارم همیش قضایي. سمه ده، انشاءالله درته وایم، فقط یو دقیقه راته منتظر اوسېږي. نو نظر داسې نظر منئ چې تی پوره کولی شي. اوس چې داسې نظر دې منلی دی چې نه سي پوره کولی، نو کوشش وکړه تر هغه حده پورې چې تی کولی سي تر همغه حده خپل کوشش وکړه. باقاعده چې وس نه ده پوره، بس هغه الله ته وسپاره او الله نه بښنه وغواړه. بیا هم که دې کې داخل کې کومه بله کومه مسله وي کولی شي بیا موږ ته یې روښانه کړي، نو بیا به هم د هغې مطابق موږ درته ځواب درکړو. بله پوښتنه له موږ د ورور وکړله د لمونځ په باره کې، او دغه مسله ما خپله هم غوښتله چې زه ځکه د دې په باره کې موږ ته ډېر زیات پوښتنې راځي، دا د لمونځ د لټوالي په باره کې، چې زموږ ډېر دوستان مسلمانان دي چې په لمونځ کې ډېر لټ دي. ګورئ، یوه خبره خو یاد ولرئ چې لمونځ داسې د ایمان نه پس دویم مهم عبادت چې تاسو ته متوجه کېږي هغه لمونځ دی. یعنی اولنی شی ایمان دی چې انسان کلمه ووایي، او د کلمې نه وروسته دویم شی لمونځ دی. نو نبی علیه الصلاة والسلام لمونځ ته معراج المؤمن ویلی دی، لمونځ ته د دین ستن ویلی دی. لمونځ ته نبی علیه الصلاة والسلام چې څوک لمونځ ونړی داسې شو لکه دین چې ونړو، نو دا ډېر اهمیت وړ شی دی. یعنی لمونځ نه په ته د دې لپاره هېڅ بهانه نشي کولی چې زه ویده یم
ویدنه خوب نه براجیږي کلموز که په سفر کې بهم کې که مریض په مریستیا کې بهم کې که چیرته په جنگ کې په جهاد کې هم ولاړې لموز بکې یعنی په هیڅ صورت کې د لموز عفو نه دراغلی که اوبه نه وي تیمم بکې خو لموز بکې که چیرته په ناستې نشي کولی په ملاستې وکړه خو لموز بکې یعنی لموز عفو کول نه دي راغلي یو اړیکه راخلو وګورو موږ سره څوک دی السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم مهربانی وکړئ خورې یا پښتنه لرم مولوی صاحب مهرباني وکړئ ستاسو پښتنه اورم د ما خاوند د ما مور پلار ته زیاتې کنځا کوي صحیح ده سمه ده دا موضوع صرف تاسو پورې نه ده موږ ډېرو خویندو ته دا مېړونه کنځا کوي او دا ډېر بد کار دی انشاءالله درته وایم ښه زموږ وخت د خپرونې اختتام ته رسېږي دې وجې نه د دې خور پوښتنه راخلم اول دې ورور ته وایم چې کوشش وکړه د لمونځ کې دا داسې یو شی نه دی چې په دعاګانو په اسکارو باندې وشي خپله به کوشش کوي خپل لمونځ به په خپل ځان باندې عملي کوي او په دا به په خپل ځان باندې لازمي کوي چې د لمونځ لپاره کومه بهانه نشته باقي د خور په خدمت کې ووایم زمونږ ډېرې خویندې نن سبا د دې هغه په باره کې ډېر شکایت لري دي خصوصا خاوندان کنزا کوي مور پلار د خپل ښځې ته یادوي چې معمولي څه خبره راشي ستا قوم داسې ستا قبیله داسې ستا نسب خو داسې دی ستا مور دې چندانې مور نه ده پلار دې د سړي زوی نه دی داسې الفاظ استفاده کوي چې قسم په الله هغه لکه یو ستا ښځه ده میرمن ده نو که ته عزت غواړې میرمن ته دې عزت ورکړه که ته عزتمن کیږي په خپل میرمن په خپل ښځې به عزتمن کیږي نو دا نبی علیه الصلات وسلام فرمایي که نه سباب المسلم فسوق د مسلمان چې دی که نه چې کنزا کوي دا فسق دی دا سړی فاسق کیږي ورسره چې کنزا کوي ته که خپلې ښځې ته کنزا وکړي او ښځه په جواب کې تا ته یې تا پلار یاد کړي بیا به چې ته شی جوړ شي نو خپل عزت در باندې ګران دی خپل پلار در باندې ګران دی خپل مور در باندې ګران دی د ښځې مور هغه در باندې هغه بیا هغه مور نه ده د ښځې پلار هغه پلار نه ده څنګه ته کولی شي خپلې ښځې ته کنزا وکړي هم د دغې له وجې نه بیا کورونه بربادیږي بیا وایي د ما ښځه بد اخلاقه ده د خبرونه وخت په اختتام ته رسیږي تر بل خبرونه پورې په الله سپارو اللهم ملشه